ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. عزيزان داغ بيان دي چه کم تیرو جمعونا ستاسو پا مخ کے را روانا چه پینزه خبری دی چه دا اللہ نا سیوا بل چا تا دا غی علم نشت. دا اس عقل او دا اس قوت رسائی دیتا نکی گی چی دا اللہ پاک با سنگئی. عزیزانو، د انسان په سر کې پاو مازغم نشته، یا به چټاکی وي یا به یوه نیمه چټاکی. د دغه مزغو په سوچ او په تصور باندې دا اللہ دا ذات ادراک کول دا چرتا چی دا انسانی قوت او دا انسانی عقل خاتمہ ہوشی التا دا اللہ دا شان ابتدائی. اللہ دا عقل نبار ندے و دا انسانی عقل رسائی ورتن کی. پدی ماستا سپمخ کے بیان کرے ہو چھے قیامت پکلے دا علم اللہ لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی علامات بیان کری دی. یو علامہ پکے دا ہم دا چھے قیامت چه برپا کیگی نورز با دا جمعی وی دا جمعی ورز با دا جمعی ورز دیر معنی دی و یو معنی دام دا چه حشر با تول را غنڈیگی دا جمعی پا ورز با. درین صفت دا اللہ دا دے وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ. اللہ پاک تا علم دے چی دا مور پا رحم کی دو نطفی وی، یو نطفہ دا سڑی وی او یو دا خدی. دا سڑی نطفہ سن رہی اتا سٹولو تا پتا. زیاد نہ زیاد یو ماسا دو ماسے نطفہ پر دغسی دخزی
دادو تمرا دمرا ساس کی دا مور پراحن کے دا پکانائی پشکل کی او شیر دادو نتفی چی اغز ایتا لاری شی او ماشون جوڑی دل شروع شی او سوچ دیتا او کئی چی تچی دا مور پا خیٹا کیوئے دے دن آغن بھی پکانائی تا دننا دا کم گلکاران او لواران او ترکانان دننا لاڑا چی داستا دمرا مزیدار ہے اتی پلس میاشتو کے پدی پکانائی کی جو دا دے ابی کو دا مواد چی دے دا کم زین راو دا دے غوخو دا مواد چی دے دا کم زین راو بیا دے طول بدن دا رگونو نا ڈک دے دا رگونو کم زین پکی راو پیتا سوچو کئی بیا دا لاس دا گوتی دی دا دنن چا جوڑ کری دا خپو دا گوتی دی دا دنن چا جوڑ کری دے سر لدے کم یو ڈانچا راغلے وا یہ دمرا مزیدار سرے لرتا جوڑ دے مخلا دے شنڈولا دے پوزلا بیا دا سپر کی دے گاٹے او گو رہی او پدی کی دمرا ہوندی شیخ ہے دے دنیا پہ گو رہی دا دنن چا او گو چا کری نو ویعلم ما فی الارحام اللہ تبی عالم دے چی پرحیم دا مور کے دا ڈانچا ز جوڑو لیشم بل سوکی نشی کوئی یو ڈاکٹر ماتا ہوئے مولانا صاحب دا خزی چی حمل وی نو اگا مشین باندے پتہ لگی چی دلنا لگ دے کچی نئے دے او تاسوائی چی ویعلم ما فی الارحام خدای نا بغیر بل چاہتا پتہ نہیں ما ورتے لے ڈنگر صاحب خبر آورا اول خوب زما پا مخ کی دا قلقلاتو پا خبری نکے پوشوی تا سرا سقوت تے سطاقت تے بلزد آئی لاجنو مریضانو پلانے اوڈن رہے مالزود پلار پغی کی پروپی روح لادشی زود پلار پغی کی پروپی روح لادشی دے قضا علاج پا مورو پا پلار نشی مولانا روم ہوئی چی چو قضا آیت طبیب ابلا شود چو قضا آیت طبیب ابلا شود آن دوا در نفع خود گمرا شود چه قضا راشی ڈاکٹر کمکل شی اگر دا مرک سلگاہ ہوئی دیکھ لگر ترک کسن ہوئی کلو وقت کسن ہوئی کلو ڈرپ خیجے کلو سکے کلو سکے آتی رہوان شی مولانا وی چه از حلی لا قبض شد اطلاق را اریڑی قبض کشا شده و چه قضا راشی نو اریڑی قبض نور زیاد
قبض نور دی بیا روغن بادام د سړی دماغ نه خشکی لري کوي لیکن چې قضا راشي ته په بوتل په سر اړوا اب خشکی نور دی الله دا شی په سکندونو کې رښتیا کی چې ذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون وچه وقت قرشي يو سكند نوران دي كي گيو درس يو ترك او دا كار خدا غريب سره نه کوي يوازي دا كار دا اغا چا سرم کوي چه چا پا زمكا دا خدای داوي کري دا خدای داوي فرعون نراوالا نمرود و شداد و حامان نراوالا تر روسا پوری داغوی نراوالا تر امریکی پوری اغا ورزی یو جاز پروتی دی اکم خلات ایلو زور نو کربون روپای پاگی خرچ شد غربون عظمت ترانی دې شوه په هوا کې پس نڅ ما ته یو ټلیفون شو یو نادر خبر اگر تکوم مالی سر ول صدر بوش می په جڑا و لیدو چې د ملک بیڑا ته تباہ و او دا پاسمان کې تباہ شو ملکم خدای چې دیرش منزله بلډینګ په خودکشو باندې تباہ کړو اغا خدای دا جازم تباکو اغا خدای با ستا پا وائٹ هاوس باندیم غیبی بمون در غرزی او ستا وائٹ هاوس بم تباکی نن تا یو مسلمان ملک تیلو تا نپری دی پا عراق قبضہ کو مجی دا تیلو کوئی زمائش اللہ با تام دا سے محتاج گنی او دا عراق بخدای وی اختم نازاره درینیم سوا کاله اوشو دا رحمان بابا درینیم سوا کاله درینیم سوا کاله مخ کی اغویلی دی چه پا میدان دا کاروزار کی بفناشی پا میدان د کاروزار کی بفناشی نجار باسی مخ اسونا دا عراق پا میدان دا کاروزار کی بفناشی نجار باسی مخ اسونا دا عراق نن ندری سلور سوا کال مخ کم دا عراق اسونا چرتا دشمن تا شاکر نو پی نیغ بور سرے دا نن دا عراق انشاءاللہ امریکی تشا کئی نا اس امریکی نا سخت تختولی دا عراق کہ دا دے حملہ پہ کوم دا دے حملہ پہ کوم دا دے حملہ پہ کوم حملے خوب آگا جا گئی چاہ رہے خدا تختولی یعنی بل سرے با دا تیلو پا پیسو خپل نظام ہم نے چلے چی خدا ورطا کوئی نہیں سیدی پا تیل ملکی نو سنگا چا اللہ دروس انجام تباہ کرو اگا خدای با انشاءاللہ دا امریکی انجام ہم تباہ کرو او اسلامی ملکو نہ دے اللہ پاک اول پا دین آباد کی پا دین دی آباد کی اور پسے بے خدای دا سی قوت پا کی پیدا کی چیز طاقت مقابلہ نشی کولے نو عزیزانو عرض میں داؤ یا ڈاکٹر مانا تپوس کہی جی دا اگا مشین باندے اس پتہ لگی ماں اور تیل ڈاکٹر سے وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ تا دے پر مطلب تا پوئی گی ویلی اوکنو اب اجا چکی ٹکی مال ماں سر دا کلنکارے خبری مکوا ترگی ٹی ٹی کا او پا جزائے پختنہ ہو کا
کلنکاری کے ساتھ رکش مانا چې د دین پختنه سوک په کلنکاری یو کی کنا ډیره سخت غوسه راځي د دین خط پختنه په ډیره پاجزای کې ډیره پاجزای زکه چې زل د دین چې د خدای دی او ته د خدای بنده یې نو زه منځ کې رهبار یم رهبار پیژنئ ماما ته یې وویل د دوو منځ کې د دوه څوک لنډه خبره کوه مه عاشقه معشوقه معشوقه دې شته که نه رهبار وایي د عاشق او د معشوقې منځ کې راز وړوره وړه لکه جبرائیل رهبار او د الله او د جناب محمد رسول الله په منځ کې دا رهبار نو رحمان بابا وایي چې له بته رهبار پختل نشما لہ بطیر بار پختل نشما خدا از دس بی ویلی بار تا دا معشوقی دن را روب دے چا غریباہ نا دی یعنی پختل نشم کو لیا سینا چا دا غصے خبر رو لی عجی محمد امین صاحب دی اللہ غریق رحمت اگا وی چیزا محمد امین دا غیر بار نظار شم ز محمد امین دا غیر بار نظار شم ارچ تال را دروی خبر زمان پاستا کی دو ورزی دا زیارت او دا پیر پا ورز دا طول امت کردار چه دے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پا قبر کی پیش کی باقاعدہ نظام لگے دلے چی فلانے دا فلانی زوئے اگر دے ہفتہ کے دائے کڑی دائے کڑی دائے کڑی دائے کڑی اس دا مونگ بس خبر دی مونگ پٹول ہفتہ کے سکو سکو زمونگ بس خبر سردار کونے انتظی نو آغا ذکر وی چلا ہے با تیرے بار پخت لین شما خدا از دس بای ویلی ری بار تا ز محمد آمن دا غیر بار نظار شم ارچ تال را دروری خبر زما اسو پوش ہوئی زما دیدان نن دا دو ورځې چا ګډه لال کړی چا چیلی کړی چا غویا کړی اوس ناستې اجره کې صاحب خان ناست دی غویو چې غویو او تړی خو یې کوم پیدا آواز دې وي او سرې غوښې وي ګډورې ځ او د هغه خو پوښتنې مه کوه آرام کینا دا گڑی زویا دا گڑی زویا خدا خبر چستا دا غویا پا یو کنجکم خدا اخلی ہو کنا چستا دا گڑ پا یو کنجکم خدا اخلی ہو کنا غرور پکی بیا دی دلتا دا ابراہیم سنت ادا کرو دا بی بی حاجرے او دا اسماعیل سنت پی ادا کرو دا ورزی او شپیر ناستی دا تولی دنیا دمخانے پا ٹی وی باندے گو رہے کیبل نیٹورک دلہ گولے دے دا تولی دنیا کنجر توبونا اگا پا ٹیلیویزن باندے گو رہے نو دا سہار چی تاکم سنت ادا کری دا با بیگال جوندی پاتی شن دیتا سوچو گئے
تاسو په ایمان وای چې په دغه ورځ ابراهیم او داغی بی بی هاجره او اسماعیل چې د علالی حکم شوی و دغه ورځ به د بی بی هاجرې په زړه څنګه تېره واو، دغه ورځ به د ابراهیم په زړه څنګه تېره واو، دغه ورځ به د اسماعیل په زړه څنګه تېره. دومره لوی درد چې د مور په مخ کې زوی روانه وه او منا له حلالولو لبوزا، دا زړه به په کال کې هم ځیله راشي. نو زما عزیزانو غویره کېږئ مه، غرور په هیڅ شي مه کوه، تبا به شئ. ته به د معشوقې په در کې خوار وزار لیونی پروت دی، اوس پته نه لګي چې د معشوقې مد نظر څوک دی. عاشقان ډېر پراته رمضانه دي په درد سنم، عاشقان ډېر پراته رمضانه دي په درد سنم، خدای پہ خبر دے چې د یار مینه بچا سروي. عاشقان خو دنیا ده لیکن پتہ نه لګي چې د معشوقې مد نظر څوک دی. اوس مونږ چې څومره اداګانې کوو مونږ ته دا پتہ نه لګي ځکه چې هغه ذات زمونږ په دې سینه عالم دی. زمونږ د اندرون د خیال علم هماغه سره دی چې د دې شي متعلق زما خیال څه دی، د هغه خیال مطابق کاروئی بتا سر کی. او دی جماعت تا اخترات لے او نیت تا داو جنے بیجگر مولا خبر واور قسم پخدے کا دا غنم دانے عمر ثواب ان پخدے دے دکا جنے بیجگر مولا ناپڑی تو پسیرا لے وادی ہو رہی دے ثواب پنیت خونہ لے راگ لے دا جماعت پا دروازہ با قدم په دې نیت کې دی چې الله مجرم یم، عدالت کې مې دې پیشي ده، د رحم او د کرم درخواست درته کوم. نیت په دې ده، دا د خدای عدالت دی. ته پوه شوې؟ اگر چې نن دا عدالتونه چاته څه نه ښکاري، نن په پاکستان کې وګوره د جماعت نه سپک شی بل اړشته نه، که عزت دی د شاپنګ هالونو دی، که عزت دی د شادی هالونو دی، که عزت دی د ډین پلازا دی چې اویا اویا لکه باندې یو یو دکان پکې لاټ کېږي، د دې جنګ څه عزت دې ځای کې خو پوزیم نه وي، ورته څوک پوزیم نه رو، د دې عزت نشته. که عزت دی د های کورټ دی، د سپریم کورټ دی، د پلانی کورټ دی، د ډنګړي کورټ دی، د دوه پیسو خبره ای او دوه سوه کاله غړنجېږي د سړو په بیړه تبا کې تاریخ دی او تاریخ دی، خدای په قهر اخته کړي. دی لراشه یو سیکنډ کې به دې فیصله وشي، یو سیکنډ سړی سړی وشته دی، دین لراشه سړی رونیسه، زه به تا ته پیش کړم چې دا ستا مجرم دی. خو خدای دوه خبرې کړي دي، یا یې د خپل په مقابله کې قصاص کا ویولا او یا یې معاف کا. فمن عفی من اخیه وای شیء فاتباع بالمعروف واداء الیه باحسان، یا دا هغه څه جزا ورکړه. یو سیکنډ کی خبر دلته د قتل کیس دی صاحب، په کلونو په کلونو بیړه د خلکو تباشي، دام د خدای عظیم قهر دی په دې قوم باندې.
چې نوم ته د پاکستان دی او قانون پکې د لارډ میکالی دی. قرآن غوندې قانون په دې المارو کې دوړو کې پروت دی او د لارډ میکالی قانون ورشئ د وکیلانو په بلخانو کې وګورئ د شیشو په المارو کې پرت دی. تاسو له به خدای پاک خبرس کوئ؟ تاسو هغه څیزونه یې لکه په سوات کې یو دوه ښځې ناستې وي بوډای انوسی ریډیو لګول چې ریډیو ولګول نو په هغې کې دا غزل راغی چې برسات مې تقدین دین بیا یې وویل چې برسات مې تقدین دین نو یو بوډای بلې ته وایي چې خورې وادې ورېده وی چې نه وی وایي چې په برسوات کې دین په ترکه روان دی. نمونگا سیبا پاکستان میں تقدین دین وہی دا سوئی وہی چی پا پاکستان کی دین پا ترکائی روار دا پاکستان دا بار پیپو گو رہی چی غوڑے دلے یو میاش تو سو بجلے والاو سرے پیسین جمع کری دی وہ چی زور اور ڈنڈاور پسی نشتا چی پا دا کونے ورو منڈی اگے تا ٹرانسفارمر پڑا نو خدای دے پا دے ملکی غریب کوا ماں چه پا دی ملکی دی زن طلاق قوم تا محتاج شوی والله چه دا تیکی دی مخور دا اغا رزلت زمانی دی بس اخیر کی ما تا دا تکی را یادیگی چه پلانه سره دسی دی وی وی خو کلیمی وی منزون هم کلی نو ما تا دا تکی را یاد شوی چه پخلا لیلا پزڑکی ٹک دپا سبراگا او اے ٹھول پخلا لیلا پزڑکی ٹک دپا سبراگا پخلا خندا پزڑ بیمان مسلمان والے پخلا خندا پزڑ بیمان اے مسلمان والے او بخاندی او جی او بشی ستا سکر فائل ما تا پو ٹپکی گی دا فائل دے ستاسو کپری تکی تکی دے فائل نہ دے اللہ پاک ایٹم بمونہ جوڑ کیا دے بھی سرو نہ دے پہ والو دے فائل سسٹم چھ سو پورے دے پاکستان نہ ختم شوئے نہیں واللہ کا دے پاکستان خلق خور دے بوری فائل ستاو پلانے پلانی تا مارکو پلانے پلانی تا مارکو دا اے ڈی سی دے ہو دا ڈی سی ڈی سی دے ہو دا ٹی سی او دے ہو دا ڈی سی او دے ہو دا دا تیسے سڑی تو رہوتے دا بورے بورے رہوتی دی سہ بنو یا بازی کو پکے دا سے بلائی چی دا جمالی عمرہ گھٹائی اڑان دے مڑا پی گیو مخ کے مڑا پی گیو پرے دا مڑا دے شرمی دلی قوم تا واللہ العظیم اگر در کابل ملا خبر ہر وقت رایا دی دے وجڑا جنازہ اکڑی وا نو طالبان وردی اللہ مولانا صرف دے وجڑا جنازہ اکڑی خدای پورا مران کا ما جنازہ ندا کڑی یو خمی او دس نو کڑی او دویم اداوہ چی ورطا ادری دم نو ماوی چی یو من بس پاروا دی دوس اللہ نو طالبان وردی نو دا اللہ اکبر دادی ولی اکوی مال پکی لگ دی رو دا زمان جنازی دی دا زمان آدھا بس خدای دیم پردس آتی دیر بے حیاء و بے شرم وقت کی پیدایو نم وقت دا سڑی توب خبر آوری و نم سترگی دا سڑی توب شیوی نی اللہ دے فضلو کی خدای دے آسمانی او غیبی انقلاب پا دے پاکستان راولی لکا پا کابل کی چھے دا طالبانو پا لاس راوستے ہو عزیزانو یو بیان ستاسو پا مخ کے را روانو چی پینز خبری دی چی اللہ پاک داغی علم اچھا تا ندے ورکڑے اگر کے
دریم ماستا سو پمخ کے بیان کری قیامت بکلی اللہ تا پتہ دا باران بکل کی گی اللہ تا پتہ دا دمور پخیٹا کے با الگ جوڑی گی او کجنے بجوڑی گی صرف اللہ تا پتہ دا سلورم خبر دادا کہ اللہ فرمائی وما تدری نفس ما ذاتک سے بغدا ایس نفس تا دا علم نشتا چی زب سبا چکار کو داشے اللہ پاک ارا ورستا سو تقی ارا ورست اس نو خبر چه پرون پا کواٹ کی کم جاس پرے وطے دا پاکستان لویا سرمایہ پکے ہوا دا تمام پاکستان دا جازونو ایئر مارشل ورسرا نور جرنیلان ورسرا کور والا اولس کسان پکیو او دا اسلام آباد نا کواٹ تا چرات لو نو کزیدو تا دری منٹ اپا دیو دری منٹ اس دری منٹ امخ کی دی تا دا علم نشتا چی دری منٹ اپس بمونگ ترسکی او گڑت شوی دی اندازہ ہو لگا وی وما تدری نفس ماذا تک سے بغدا گینٹا مخ کے راروان پکم ارادہ ہو خیال بیس ہو سرکاری فنکشن ہو اور پیخت ہو نو ماتا سو تدار سکولو چھے پام کوئی کہ دہیس غرور پا بام باندے ہو نخیزے ناگہانا بدرگان قیامت جوش ار سرے بوئی کہ دا سوش داغا اسو چی اللہ تا تنن پینزل لسوا کالمخ کیوئے چتہ چھوڑ نہ گور زما د قوت اور زما د طاقت تو مخ کی تے اس شے نہیں اگر کم زور دے او کم غرور دے کہ تب اپنے ناز کے یوسف علیہ السلام جس وقت کہ مصر وزیر اعظم شو او آب پا اس باندے پا دورا روانو نو دو سڑی ساتھ لی یو طرف تا با یو سڑی آوازو کو چلی من الملکو لیاو دا آواز با دا قیامت پا رستی چی دا دا دنیا لوی لوی شاہان با ولاری پا دنیا کہ دا اللہ نم پزان ای خودن کی بولاری لون مغرورین دا زمانے چی دیا بولاری آواز بہنشی چی لبن الملک لیاو
د نمرو د بادشاہ څوک دی؟ دا تمام ماشر چې دی سرنگون مولاړ نو جواب بوشی چې لله الواحد القهار د نن ورځې بادشاہ هغه ذات دی چې نن داسې په قهر دی چې نه وړاندې داسې په قهر شوی او نه به بیا داسې په قهر شوی. دویم سړی به آواز وکړو چې مغرور مه شو، شاهان شاهان دیگر است، غاوی رکیږه مه، د بادشاهانو بل بادشاه دی، د ځمکې بادشاه به څه شی، چا به د الله په مخ کې د بادشاهۍ دعوه وکړو. د دې وجې نه په هیڅ شي باندې ناز او غرور نه دی، مونږ هیڅ شی نه. یو ښځه وه بنګړي خرڅول، نو بوجګۍ کې بنګړي پراته وو، یو پولیس پای راغی او لته یې ولا ورکړه، ویل یې ترورې دا څه دي؟ ویل بچیا که یو لته دې بله ورکړه هیڅ هم نشته، نو ته د بنګړو بار یې سړک کې بار څه ختم شي. نن دنیا کې تاسو ګورئ هر یو سړی په یو خاص منصب باندې غاور دی، څوک په دولت غاور دی، څوک په صحت غاور دی، ما غوندې بسوکی، څوک په سړو غاور دی چې زما ډله ډېره ده، دا هر څه به وي او تا به خدای راونیسي، د خلاصېدو لار به دې نه وي. نو وما تدري نفس ماذا تكتب غدا، ایس نفس د دې علم نشته چې زه به سبا څه کار. عزیزانو یو شی به ډېر لوی کارآمدي د الله په مخ کې، چې سړی د ځان نه زیات د بل خیال وساتي. د ځان نه زیات د بل خیال وساتي. نن په دې ملک کې تاسو ګورئ موږ نه د مردار سپی جوړ دي، لکه د غوښې ډېری په میدان کې پروت وي او سپی پې را پرېږدي. هر یو سپی چې په هغه غوښه کې خوله ورننه باسي، ته خو ورشه او دا سپی در ونیسه، دا پیکې نه را دې خوا کوه چې تا نه غوښې پرې کوي که نه پرې. هر سړی نن د مردار سپی دی، د بل خیال ورسره نه. انسان باندې د انسان نامه خدای ولې ایښی دی؟ تاته انسان ولې وایي؟ ځکه درته انسان وایي چې ږیره دې پرېښې ده او منځونه کوې، ځکه انسان نه دل په دستا ورت کې حج اکبر است، صد هزاره کعبه یک دل بهتر است. د یو سړي زړه د الله دپاره خوشحالول د زرګونو کعبې د توافونو نه دا بهتر. اوس اختر نه مخکې هم کته موټرونه دي او سجاوې دل دي او ګلونه دي، هله صاحبه اتي صاحب روان او بیا موټرونه سجاوي کې وي اتي صاحب را روان دی. آرام کېنې خدای هم بېخو باسه کې بېخه مو دي. دا قوم به کله د سړي زامن کېږي؟
به کله بنی آدم کی کابله چې سره ځي خدای خدای کور دی نو د خدای کور لته په ګډې دوزی او د خدای د کور نه بیا په ګډې دور راځي نو عزیزانو عرض مې داو چې دې ته سوچ وکړئ چې منټ پس به مونږ سره څه کی حضرت رحمان بابا خبره چا ورته څه کی دلته ویل خبر نه یم چې راوستم لکما خبر نه یم چې راوستم لکما اوس مې کوم طرف ته استوي چې درما لکړون چې لاس د بل په اوږه کېږدي اس ژوره لوړه نه وي ور معلومه ما ته څه پته ده چې راوستی د کوم ځای نه یم او بوزي به مې کوم طرف ته مثال مې د ړوند دی لکړون د بل په اوږه لاس کېږدي او رواني نو ړوند ته څه پته لګي چې دا سړی ما په لوړه خېږي او که په ژوره مې کوځي هېڅ پته نو د دې وجه نه عزیزانو د هر یو الله د کارکردګۍ نه سبق الی جو واقعي خدای ته هر څه کولی شي بل څه قوت دی د هغه په مخ کې چې د هغې مقابله وکړي ته هر څه کولی شي دې ته سوچ کوئ په 15 کاله د پاکستان کې ما ولیده او د الله مهرباني ده هره واقعه مې چې مخې ته راغلې ده ترې سبق مې اخیستی اوس دا مې ایمان مضبوطیږي د پخوانو بزرګانو په خبره باندې چ مولانا مدنی تا چاوئے خط اور ترولے گلو چ آپ میرے قبلہ و کعبہ ہے دور تا خط لکھ لو چ اچھا آپ مجھ جیسے روسیا کو قبلہ و کعبہ لکھ کر میرے نفس کو بڑھانا چاہتے ہو میں تا قبلہ و کعبہ لکھے زما نفس گھٹے مجھے خدا کی قسم میں تو اپنے آپ کو کتے سے بھی بدتر سمجھتا ہوں ز خدا انسان تو سپنم بدتر گنم کیوں کتے کے ساتھ اپنے اعمال کا حساب نہیں ہوگا اور میرے ساتھ میرے اعمال کا حساب ہوگا مجھ سے تو کتا بھی اچھا ہے زما عزیزانو ځان نه سپیم ښه ګڼئ یو بزرگ مجلس ته شیطان راغی چې شیطان راغی نو بزرگ ورته ووی چې یو مسله راته وکړه شیطان ورته وی چې صاحب زما مسلې خدا دي چې خلک گمراه شي تا ته څه مسله وکړه ویل گمراہ کیدل او نہ کیدل دا خدای په اختیار کې دي خو شوق مې دی چې نن د شیطان نام یو مسله و ویل خدای نو والله چې ټیک مسله درته وکړه ته خو ویل پیری خلک دلا سونه صفای او سجدې درته لګي او سکی او سکی او پیر صاحب اسنا چې د خلکو په دې عزت او احترام باندې چرته دا نه وي چې زه او کدی دا ویلی چې زه نو داسې به شي لکه چې زه دا زه ټکې ما یو ځل خدای ته کړی و عمر لی تبا کړه قال ما منعک الله تسجد اذ امرتک قال انا آدم ته دې ولې سجده وکړه ونه کړه نو ما خدای ته وی چې انا خیر منه خلقتنی من نار و خلقته من طین زه د ده نه بهتر یم زه د اور نه پیدا یم دا د خټې نه پیدا دی زه ته سجده وکړه
الله وی دا زما په مخ کې دی زوالی وی زه خو صرف زایما بل سوک دی چې ځان ته وی چې زه فخرج منها فإنك رجيم إن عليك لعنتي إلى يوم الدين تر قیامت همې تبا کړې نو نن هر سړی د غرور په بام سور دی هر سړی نو عزیزانو عرض مې دا کولو چې انسان باندې انسان نامه ولې الله ایښې ده انسان ته انسان ځکه وایي چې د یو بل سره مانوس وي د یو بل علاج وي په یو بل قربان وي نن وګورئ چې چاته اقتدار په لاس کې راشي د هغې غرور وګوره لنډ دا صدر وګورئ اوس مال روډ وګورئ فورډ روډ وګورئ مچنی روډ وګورئ سرکل روډ وګورئ دا روډونه وګوره دکانې پی چا تکړې نه کې تا پہ لارے راشي پیندي پیښور حال وګوره که د ټیلیفون ټیکه چاله ورکړی شي او کندې وکړي پیسې د حکومت نه والي چې دا کندې به بیا په سیمټو ټپو همداسې خاورې پہ ورواړئ او پیسې ټیکهدار صاحب ورسره انجینیر صاحب ورسره اکسین صاحب ورسره ایس ڈی او صاحب که پروردگار د دوی مرای ټوکړي ټوکړي اور میګونه مات شه چې مات شه ستا د کور او د ځای مخه به ورانه پرېږدي هغې کښې به بیا اوبه دي او اوبه به ستا کور ته دي کور به دې دې پرېږدي او هغه پیسې چې دي د بیا ټپولو سیمټ کولو هغه د کلرک نواله تر چیف انجینیر پورې ټولې اوپړې شي لن راشي دا بار بالا مړی دا بار ګورې دا پیپ چوپړېدلی دی الا تو بل رستو ملکتی پر کو نازمانو تو بل نازمانو د چرګو مرض را ما خو درته وویل چې هر سړي له د سپي غوندې تیکه چې په خوله کې ورشي د بد خنځیر بچی دي او دا ټوله ګناه ستا ده ټوله ګناه ستا ده هند درته ولاړ دی چې بیا ورته ښځې هم نه راوتلې ښځې مې الیکشن پولنګ اسټېشن نه بوځئ چې هله ووټ راچوه چې خان کامیاب دلته یو سړی دی چې ورته ټېلیفون کړو چې پلانې شته هغه دا خوله داسې د کاشوغې غوندې م ده هغه ویل نه تا دا نامه ده که نه خدای دې کور روان د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خان لفظ شته محمد سره خان لفظ شته الله سره خان لفظ شته یو لک سړي زره پیغمبرانو سره خان نه پښته خان خو انګرېزانو رئیس دی خیانت کوونکي ته وایي خانانو او نوابانو ټول عمر دا قوم خرڅ کړی دی د انګرېزانو دپاره خان دې راته ونه په داسې مردار ملک کې پیدا یو او په داسې مردار ملک کې اوسېږي او داسې قوم سره فاسطه ده نو عزیزانو عرض پیدا ہو کہ سو چکی انجام بندا سی جو عمر لب بیاستا سو جڑا سو کرکا ہو لے نش عمر عمر لب جاڑی پلار بدر سر نہیں خزا بدر سر نہیں زور بدر سر نہیں رور بدر سر نہیں خپلوان بدر سر نہیں دا دوستان دی چی دی دا چستا قبر تلاشی ادیری تا نو پھول کھلا رہیں گے لاحد میں جن سے یہ امید تھی پھول کھلا رہیں گے لاحد میں جن سے یہ امید تھی وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد وہ زمانہ یاران
جماوی چې زمړ شم مال خو به د ګلونو سادرې په لحد کې وغوړی. هغوی څه وکړه؟ وہ بھی پتھر رکھ گئے سینے پہ آج مرنے کے بعد. دا مرگ نے رستو زما پسینہ کانی کے خو خاورے راواجو. او بیا جدا غوڑ غوڑ درغلی جنازے تا غوڑ غوڑ مونگ سرد آغا خان کو قدر نہیں چی چاہ دا مونگ مجمونی لکبر کنستے دا دے غوڑو قدر را سرائی نا جدرے سے رتیلی پکونا مگلی دا دوی قدر را سرائی. پلانی خانم را بلانی خانم دا کدا دا کافر بچی زماغ زمر شمو دا ایرا علم آف دینے بڑا زکا یو بی دینا او دا خدای دشمن جی مسلمان خخیگی او پادیرا کی اغا ولاری نو دا اغا پا خخیدو رحمت نوری. دا خلق دا چی مرشن دا ما خدا کی دا چه ما ملم بوی خلقا و ما مخخا وی خلقا ما ملم بوی خلقا و ما مخخا وی خلقا ما پڑیران سپوتا و غرزا وی خلقا ما ملم بوی خلقا مرش ما پڑیران میں غرزا جس بھی میں اوپڑی از مکا بوی جدا سب پلی ترا غیلان کیو سڑے تلو حجتا کہ سجدہ لگو لے پا حرم کی نو آواز وردوش چھے بزمی چو سجدہ کردم دے زمین دا برآمد بزمی چو سجدہ کردم دے زمین دا برآمد چھے بیرون خانہ کر دی کہ درون خانہ آئی وہ اس مکرات آوازوں کو جی باہر دے سے دنیا مردہ رکھ رچے اس دلتا مردہ رہے لراغ لے بطواف کعبہ رفتم زی حرم ندا برآمد. نظم آزیدانو وما تدری نفسن ما زا تکتے بغدا ایس نفس تدا علم نشتا جزب سبات تکون اورس پورس ار اورس اللہ در تدا انجامو نخی لگیا جی ما دیتا سو چکی واخر دعوانا. نیاز چی بای کوا پا دنیا دا غائے گلون دی تور تور خور یہ خوڑ لی اندامون دی. نیاز چی بای کوا پا دنیا دا غائے گلون دی تور تور خوری آئے خوڑ لی اندامون دی. نل پا تور خور کی پرت دی آئے لی اگور آئے آخ کلی وائے جدو نجی ارست دی آئے لی اگور آئے ارست دی آئے لی اگور آئے آہ ذریعی دا وجو تمام ہڈون دی آہ ذریعی دا وجو تمام ہڈون دی تور تور خور یہ خوڑ لی اندامون دی. نیاس بیک وپ دنیا دا غائے گلون دی تور تور خور یہ خوڑ لی اندامون دی دا غائے زوانا دی چی بی نسب دنیا گئی کوا آخو بے پائے ریخ مینو بیسترو دننگ یا لے کوائے بیسترو دننگ یا لے کوائے اگرائے نن سرطائی دا خور بائے لختون دیل اگرائے نن سرطائی دا خور بائے لختون دیل تور تور خور یہ خوڑ لی اندامون دی. نیاس بیک وپ دنیا دا غائے گلون دی تور تور خور یہ خوڑ لی اندامون دی.
ناست چی